بسم الله الرحمن الرحیم د ژوندون نړیوال رادیو تلویزیون قدرمنو کتونکو او لیدونکو سلام نو خی چاري ز سراج الدین پټانی مو تاسو ته ژور لیدلو خبرونه کوي. قدرمن لیدونکو پرون د طالبانو د زندانیانو د تبادلې مرکچی پلاوی کابل ته راورسید. د افغانستان د امنیت شورا منی چې د طالبانو درې کسیز پلاوی کابل ته رارسیدلی او د حکومت له تخنیکی پلاوی سره د زندانیانو د تبادلې د څرنګوالي پر سر خبریتری روان دي. او د دې ترڅنګ ملګری ملتونه یا یونوما له طالبانو غوښتي ترڅو د بین الافغاني مذاکراتو په مرکچی پلاوي کې ښځو ته هم ونډه ورکړي او په خپل پلاوي کې ځینې ښځینه هم شامل کړي. د همدې موضوعاتو د لا وضاحت او څېړنې په موخه مو دوه قدرمنو مېلمنو ته بلنه ورکړي. هر یو ښاغلی پوهان ډاکټر فیاض صفایي د کونړ د قومي او سراسري شورا مشر او ښاغلی قاضي سلیمان مومن د سیاسي چارو څېړونکی. قدرمنو مېلمنو ښه راغلاست. پوهان صاحب، بس بله تاسو پیل کړم. د طالبانو درې کسیز تخنیکي پلاوی کابل ته رارسېدلی او دلته یې د حکومت له تخنیکي پلاوي سره د زندانیانو د تبادلې پر څرنګوالي بحثونه پیل کړي دي. تر دې وړاندې د زندانیانو د تبادلې پر سر څه نا څه ناندری راپورته شوې او لکه څرنګه چې د طالبانو او امریکایانو د هوکړې په یوې برخې کې دې موضوع ته اشاره شوې وه او ویل کېدل چې باید د دې هوکړې نه وروسته په لس ورځو کې 15,000 طالب زندانیان او 1000 تنه افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه چې له طالبانو سره بندیان دي دا راخوشې شي تر څو بین الافغاني مذاکراتو ته لار پرانیستل شي. اما څه نا څه ملاحظات او شرایط افغان حکومت وړاندې کړل او څه نا څه ملاحظات او شرایط هم طالبانو چې بالاخره دا پروسه وځنډیدله. اوس د تاسو په باور څومره فکر کوئ چې د دې وخت را رسیدلی وي چې دا زندانیان سره تبادله شي او په پایله کې بین الافغاني مذاکراتو ته زمینه برابره شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او په میز کې درونه او قدرمن ورور قاضي صاحب مومن او د افغانستان نجیب الاستقبال نیکې له سلامونه وړاندې کوم. زه هر قدم د سولې په طرف چې حقیقي سولې وي، که يهودي وي که اسلامي، دواړو ته استقبال وي. او هر هغه څوک چې په نیت او اراده کې د افغان بچي د سوکالۍ دپاره د شپې د خوانه په د نیت پرېوځي، د هغه په خوب او سبا حرکت کې برکت بولو. مونږ دومره قیمته چې دا سوله مونږ ته تمامه شوې ده، الله دې نور ارزانه کړي افغانانو ته. او د کومو شرطونو ملعون او غیر ملعون شرطونو او د پنډکو او غیر پنډکو سره به عزت او بے عزت په نامه باندې چې کوم د سولې په وړاندې باندې پنډوکي جوړ شوي دي، دا پنډوکي دې الله تیسته کړي. هغه سوله چې د اولس ضرورت دی. نور دی بحرینیان هم دا سوله په خپل لاس کې دروکوي نه، او زموږ داخل کې چې څوک د سولې طرفدار نه دي، دوی دې هم سوله په خپله قباله کې نه اخلي. پرېږدي د دې ځمکې او د اسمانونو نه دې پوښتنه وشي چې سوله د چا ضرورت ده. سوله د ولس ضرورت ده. په دې جنګ کې ټول تاوانونه ارکانو ته نشته، ټول تاوانونه ولس ته دي. حتی په جنګ کې چې څوک جنګېږي د دوی امیرونو ته تاوان نشته، د هغوی فقط د بادارانو د اجندا تطبیقول دي او د ګیرو ډکول او د معاشونو اخیستل دي. هغه ټیټه طبقه چې په خپله تندي په تندي باندې جنګ کوي او بل بلولي، تاوان هغوی ته دی، زما مور ته دی، زما خور ته دی، زما وطن ته دی، زما ولس ته دی. په وینو باندې زه رنګ یم، جنازه زما کوڅو ته روانه ده. پس سوله یو اشدي ضرورت دی چې د هر څه نه مشکل وي. پوهان صاحب، چې سوله تر بل هر څه ډیره ضروره ده د افغانستان د ملت لپاره، د افغانستان د ولس لپاره، او د همدې سولې د رامنځته کېدو په پار په دې وروستیو کې هلې ځلې هم تیزې شوي دي او د افغانستان ملت تمه او هیله لري چې بالاخره دا هڅې به د تلپاتې سولې د رامنځته کېدو سبب شي. اما دې سولې ته د رسېدو لپاره یا د بین الافغاني مذاکراتو د پیلېدو لپاره یو وړاندې شرط ایښودل شوی چې د طالبانو او حکومت ترمنځ به د څه نا څه زندانیانو تبادله کېږي. 15,000 طالب زندانیان، 1000 افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه زندانیان، دا باید تبادله شي. خو د دواړو خواوو لخوا تر دې وړاندې څه نا څه شرایط او ملاحظات رامنځته شول چې دا پروسه وځنډیدله. اوس عملاً طالبانو یو درې کسیز تخنیکي پلاوی کابل ته رالېږلی ده او دلته د افغان حکومت له تخنیکي پلاوي سره
د دې زندانیانو د تبادلې په څرنګوالي باندې بوخت دي. څومره فکر کوئ چې دا ځلې دا پروسه له خنډ او زنډ سره مخامخ نشي او دغه زندانیان دې سره تبادله شي؟ موږ یو دا عمل چې دوی که دا شرط نه وای خو ډېره ښه وه چې اوس دا شرط دی دا هم ښه دی، دا بالکل د ولس په خیر هم دی، د وطن په خیر هم دی. زمونږ ارکان زمونږ چارواکي دي، دې د پاسه نورې خبرې نه جوړوي. د یو طرفه دغه نړیواله وبا او مشکلات راغلي دي، د خلکو ازدحامونه په مابس کې منه دي، په هوټل کې منه دي، په ودونو کې منه دي، په مړو کې منه دي، او دا بندیان څوک پکې ډېر موسم دي، څوک واقعا بېګنا راغلي دي. داسې خلک راغلي دي پکې چې هغه په ژبه باندې متهم دي، په جغرافیه متهم دي، په سمت متهم دي، د یو سیاسي څپېړې لاندې راغلي دي. زما نظر، زه من حیث یو مسلمان د دې وطن د یو بچي دا په خیر بولم. هغه زر کسان چې هلته بندیان دي، هغه هم د چا بچي دي، مور خور بچي به دلته جاړي فریاد به کوي، هغوی دې را خوش شي. وخت کې چې د یو هیواد مسله د سیاست د ژبې د لارې چې ژبه شریکه ژبه ده حلیږي، نو بیا سیاسي بندیانو ته څه ضرورت؟ او په دې برخه کې یو څه ناڅه تشویشونه هم رابرسېره شول. هغه دا چې طالبانو ادعا وکړله چې کوم لیستونه یا کوم نوملړ چې افغان حکومت د خپلو بندیانو په تړاو ورسپارلی ده، هغه بندیان له دوی سره نشته، یا به هغه مړه وي، یا به له داعش سره وي، یا به له نورو توریستي ډلو شبکو سره وي. او طالبان وایي چې کوم لیست چې زموږ د بندیانو په تړاو حکومت رالیږلی ده، دا هم داسې افراد اشخاص دي چې ډیری زموږ کسان نه دي، او حکومت په دې پلمه یو شمیر افراد اشخاص خوشي کوي چې دلته فساد ته زمینه برابرېږي او نه پیږم څه خبرو ته. دغسې ځینې تشویشونه شته، دغه تشویشونه تاسې څومره په ځای بولئ؟ زموږ ملک او د دوی هر حرکت د ناپاکۍ نه پاک نه بولو، ځکه زموږ یوه پروسه هم هیڅ وخت د اول نه تر اخره پورې په دې اوسني حالاتو کې، په دې اوسني ماموریت کې داسې په خیر او سل فیصده پاکه تللې نه ده. هر معیار چې نړیوال وي کې داخلي چې د بل چا لاس پکې رانوتی دی بیا ناولې شوي. زه د دواړو شکونو ته بلکل په درنه سترګه ګورو. هغه طالبان چې دلته راغلي دي، دوی قدمونه په خیر بولم، د هیواد دا ژبه او دا شراکت او انسانیت د همده دپاره دی چې موږ تورو لمبو ته، باروتو ته، جنګونو ته په دې ژبه نور اختتام ورکو. که دا ټوپک او دا جنګ زموږ د سر نه بیرته په باروتو کمېدلی، نو یو باروت هم په بل ویشته، ورور هم په ورور ویشته، خور هم په خور ویشتله، او په کڼوالو بدل شلو. یوازنۍ لاره د ټولو مسایلو لپاره هغه محمدي کلمات دي، او انساني ژبه ده، تفاهم دی، شریکوالی دی، د زړونو وصالت دی. راځئ په دې اوسني شرایطو کې چې د یو خوا نه د الله د نورو عذابونو سره مخ یو، د خپل صداقت نړیوال داخلي صداقت او د جنګ دواړو اړخونو کې چې څوک دي، که افغان بچي وي، که افغان میرمن زیږولې وي، او پردي لاسونه پکې نه وي، د پردیو د اجنډا نه دې تیر شي. هغه چا چې لیست یې ورکړی دی او دوی ورسره منل ده، نړیوالو منل ده، زه فکر کوم چې هغوی د دې حق لري چې ریشي هغه خپل کسان د لیست مخې وباسي. که چېرته هغه کسان نږدې مړه وي، خو دوی دې بیا د مرګ یو سند ولا په لاس ورکړي، او د خپل نشوالي او د خپلو ټولو، ځکه زموږ په افغانستان کې تر اوسه پورې محبسونه واحد نه دي. په دې دم د طالبان هم په خبرو اوسېږي، او زموږ حکومتداران هم چې تر اوسه پورې لا داسې محبسونه شته چې زموږ حکومتداران پرې خبر نه دي. زموږ شخصي محبسونه شته، د نړیوالو شته، زموږ حکومتي محبسونه شته، د دې ټولو تضمین دي بیا ورکړي. ډېره مننه پوهان صاحب، تاسو بیا راوګرځم. د طالبانو تخنیکی پلاوی کابل ته رسیدلی، او د زندانیانو د تبادلې پر څرنګوالي باندې بحثونه روان دي. خو زما پوښتنه پکې دا ده چې یو شمیر افراد او اشخاص اندېښمن دي چې کیدای شي طالبان داسې افراد او اشخاص د افغان حکومت څخه وغواړي چې هغوی په اصطلاح جنګي جنایتکاران وي، یا داسې بهرني تروریستان وي چې ځینې زندانیان د پاکستان، د مرکزی آسیا، د منځنۍ آسیا هم په افغان زندانونو کې شته. نو باید په دې پروسې کې حکومت له پوره دقت څخه کار واخلي. همداراز ځینې مسایل مې چې له پوهان صاحب سره شریک کړل، چې طالبان نیوکه کوي چې کوم لیست چې افغان حکومت ورلیږلی ده، په دې لیست کې ډیری داسې افراد اشخاص شته چې د دوی کسان نه دي، او یا هم د ځینو افراد اشخاصو غوښتنه چې کړې ده هغه له طالبانو سره نشته. په ټوله کې تاسې دا د زندانیانو تبادله یا د زندانیانو د ازادۍ پروسه
څنګه ارسوي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. قال الله تبارک وتعالى في محکم کتابه وهو اصدق القائلین: یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. صدق الله مولانا العظیم. علیه دی هر سنه دی مخکې جناب پټان صاحب تاسو، جناب پوهان صاحب او د ژوندون نړیوال رادیو ټلویزیون کارکوونکو او ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته تحفه دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم وړاندې کوم چې په لفظ د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ده. او له دربار د پروردګار عالم نه په طریقه د استدعا سره غوښتنه کوم او هیله کوم، دعا ورته کوو چې پروردګار عالم له دغه کرونا ویروس یا له دغه جهانی وبانه دغه مظلوم بیچاره مسلمانان، د ټول نړۍ مسلمانان، بالخصوص د افغانستان مظلوم او بیچاره ولس ته نجات ورکړي. موږ ډېر ګناهګار یو، د موږ دعاوې خدای څخه قبلیږي که نه قبلیږي، موږ په خپلو ګناهو باندې قایل یو. پروردګار د خپل عظیم شان ذات له رویه په موږ باندې ورحمیږي. د موږ عمل د دې نه دی چې موږ وبخل شو. جناب پټان صاحب، په افغانستان کې له هر څه نه زیات اشد ضرورت په اول قدم کې سولې ته دی. کومې سولې ته؟ چې په هغه کې د افغانستان ملي منافع، ځمکنۍ بشپړتیا او ملي حاکمیت مد نظر ونیول سي، په هغه کې قدرت طلبي، پردی پالي او نور شخصي منافع مد نظر ونیول سي، او هغه واقعا د دې ولس د دردونو، د زخمونو او د دې ولس د کړاوونو، د زخمو لپاره یوه پټۍ وګرځي. داسې صلح ته موږ اشد ضرورت لرو. او د دغسې صلح په راوستو کې چې ملي او مشروع صلح وي، هر بهرنی هیواد یا بهرنیان یا داخلیان، افغانان او نور ټول ز داخل اطراف چې قدمونه پورته کوي، هغه موږ ته د تقدیر وړ دی او دغه هرکلی کوو. په غیب باندې الله جل جلاله پوهیږي، موږ نه پوهیږو. خو تر اوسه پورې او بل داسې وایم چې په ټولو ښکېلو غاړو د جنګ او په ټولو ښکېلو غاړو د دغه صلح د پروسې غږ کوم چې دغه د صلح پروسه بیرته یوه تجارتي جنګي جهاني پروژه نسي او افغانستان یو بل بحران د جنگ ته بونه سي. او د افغانستان سیاسیون، حکومت، طالبان او نور هغه خلک چې ځي په دغه مرکچي پلاوي کې اشتراک کوي، باید له پوره دقت او احتیاط نه کار واخیستل سي، مشورې کې وسي، د شریعت غورای محمدي له عواملو سره سم، د قرآن له عواملو سره سم، وروسته بیا په پروردګار عالم باندې توکل وکړي، له پوره احتیاط نه د کار واخلي. ځکه چې دوی باعث د دې نه سي چې د افغانستان یو بل پړاو د جنګ ته لاړ سي. سبب به دوی په دنیا او آخرت کې بیا مسؤلیت د دوی په غاړه وي، نه د امریکا ویریږي، نه د طالبانو، نه د افغانانو. دغه د بندیانو تبادله زه په یو نیک پال باندې نیسم، ځکه چې دغه بندیان د افغانستان په زندانو کې کله طالبانو سره دي، کله حکومت سره دي، کله خارجانو سره دي، لاچا سره دي، د افغان بچای بندي دی. یو څو به صحیح ده په دې کې پاکستانیان وي، د منځنۍ آسیا خلک به وي، د نورو هیوادو به وي، هغه د ګوتو په شمار دي. خو ډېر بندیان چې دي، چې د هغو بندیان دي، د هغو اوس هم بچیان په سړکو باندې ګرځي، پلاستیکان ټولوي، او یا بیبیان په کورو کې بیګا ته ډوډۍ نه لري، مورې گدایی کوي، زوی بې سرپرسته دی. هغه دغه د افغان ملت او دغه افغانان دي چې په دې مابسو کې قاتل. او فکر کوي چې طالبان به د دغو افغانانو د خلاصون هڅه وکړي او کنه دوی ته به د دوی د مشرانو او حامیانو لخوا ویل شوي وي چې هغه افراد اشخاص راخوشي شي چې د هغوی کورنۍ او خیلخانۍ اوس هم په بهرنیو ملکو کې خورا ښه ژوندونه لري او تر یوې اندازې پورې بهرني اتباع دي، د دې خلکو د راخوشي کېدو هڅه بود. جناب پټان صاحب که سپینې خبرې وکړو، د تاریخ په اوږدو کې قانون هم په غریب باندې تطبیق سوی دی، او قرباني که د جنګ ده، که د هر چی ده، غریب او بیچاره ولس ورکړی ده. تاسو وګورئ، پرون دوه نفره دیپلومات د پانتون استادان، د امریکایي پانتون استادان بندیان وو، په مقابل کې انس حقانی خوسیسه. او انس حقانی هغه څوک دی چې د طالبانو په هیئت رهبری کې کورنۍ، بچیان، ښځې، ماشومان ټول پوره امکاناتونه برخوردار دي. یعنی که دی په زندان کې مای کوم مشکل نه و، دته هر څه را روان وو. خو هغه داسې خلک زه پیژنم، د ما د خپلې برک ولسوالۍ خلک بندیان دي، د هلمند بندیان دي، د نورو بندیان دي، چې د همدغه طالبانو په هغه کې بندیان دي، په
دوسیو کې اب سیاسي دوسیو باندې بندیان دي اب سیاسي کې سو باندې بندیان دي چې اوس هم په کور کې بیګاته وړ نستا بچای چې شپخانه ته روان دی دای دی تا د وی روپی نه لري خور ټکرای نه لري او مور کالیو بوټو ډوډۍ نه لري او دیغه پښتنه تر نه پوره چا نه کړي او قایتم په مغو باندې ل ل ل ل پنځلسونه پورته ختلای ل لاسو کالونه پورته ختلای ل شلو کالونه پورته ختلای هغه خلک چې په طالبانو کې مواسطي او پیسې درلودلې دیغه قایت ل پنځو کالونه نه پورته سوی په یو بنامه یا په اپا یا په پرمان یا په یو شی خوسی سوی دی دغه 5000 بندیان هم چې دوی کې خوسی کوي په دې باندې موږ پیګو چې په دې کې طالبان خپل مطلوب خلک خوسی کوي سید هغه هیوادونه چې په دوی باندې نفوذ لري دا به بربندي خبرې کوي مغه خپل نفر تری وړي هغه خوسی کوي خو زه د سی وایم چې د افغانستان سیاسيون حکومت طالبان د لګ دی غریب او بیچاره او مظلوم ولسته د الله د رضا لپاره ګوري الله جل جلاله هوستا دغه افغان مومن سپ یعنی د تاسې بندیان خوشی کیدل څومره داسې خطرناک او بد عواقب درلودلې شي چې هغه بهرنی ادباوی یا په اصطلاح په طالبانو کې داسې افراد او اشخاص وي چې طالبان حساب پرې کوي او د طالبانو مهم جنگی کسان وي دا څومره بد عواقب درلودلې شي پر راتلونکي کې کچیر ته خدای مکړه سوله نتیجې د سولې هڅې نتیجې ته ورسېږي اصلا داسې خبره ده کچیر دای چې امریکا او ټول هغه اطراف چې په دې سولې پروسه کې ځان دخیل بولي اک امریکا ده که پاکستان ده که نور هیوادونه دي طالبان دي که حکومت دي که واقعي سولې ته دوی ژمن وي او غوړي چې د سولې په افغانستان ته راسي یو ملي او تلپاتې سولې وي یو مشروع سولې وي او د افغانستان د مظلوم ملت د بیچاره د کړهونو د خلاصون لار وي نو هغه بیا دغه خلک چې خصوصي کوم اغیزه نه کوي او موږ ته خصوصي کول موږ خصوصي کول په نیک پال باندې نسو کوم مشکل به جوړ نکا او کچيري دای چې دای او بهانه دي دی چې بنديان یو بل ته تبادله کا خپل مطلوب کسان خصوصي کی افغانستان په یو بل پلمه یو بل بحران د جنگ ته بوزي او یا دلته درګر د پاسواند او پېښواند د صلح پروسې ته پیدا کوي نن دا شورا جوړه سوي نن دا کمیټه جوړه سوي نن پلانینه د منلي دا بهانه جوړی دي نه کوي موږ په نړۍ کې لیدلې دي په نړۍ په نورو هیوادو کې چې جنگ را جوړ سوی وکه میټه ورته جوړه کړې په ډېر کم وخت کې هغه زر حال فضا کړې په مکتوب خبرو یې خبرې کور ودان تصبر او ګرځم قدر باندې دوم کو د خبرونې په دویم باندې نیمایي کې به په دې باس وکړو چې حکومت له سیاسيونو څخه غوښتنه کړې تر څو له حکومت سره لاس یو کې په اتفاق او په یوې واحد کړنلارې او برنامې سره د سولې هڅې ګړندۍ کی تر څو بین الافغاني مذاکرات پیل شي بین الافغاني مذاکرات بریا ته ورسیږي او سوله په افغانستان کې تامین شي او په همدې پار د سولې د عالی د سولې د مصالحې د عالی شورا په نوم یو څه رامنځته کیدونکي دي او لومړی یو شمیر سیاسيونو د داسې یو ادرس تر رامنځته کیدو خبره پورته کړله اوس حکومت ټینګار پرې کوي چې بل اخره دغه د مصالحې عالی شورا به د سولې مذاکراتي پلاوي ته اساسي خطوط کاغی او دا شورا به د حکومت رهبری او مدیریت لاندې وي او په دې شورا کې به یو شمیر مطرح سیاسيون او پخوانی جهادي مشران حضور ولري اساسا څومره شونی ده چې سیاسيون د حکومت سره لاس یو کی او بل اخره د یو ادرس نا په یوه کلنلاري د اتفاق دی نظر ولري او بل اخره بین افغاني مذاکرات دی پیل شي او دلته دی په حکومت باندې په دې بابت نیوکه لمنځلاړي شي په همدې مسایلو باندې تر لږ ځنډ وروسته باسله یا هم خراب است په هم څه څومره شونې ده چې د حکومت دا غاک یا دا غوښتنه د سیاسيون اومني او بل اخره د افغانستان د حکومت دولت او پټوله کې د نظام له ادرس دی یو طرح او برنامه د سولې په تړه وړاندې شي او ټول د په دې اتفاق د نظر ولري هیڅ شی نشونی نه دی ولی یو زمونږ د مشرانو خپل داخلي صداقت ته او بل د نړیوالو یو چورک او ټلیفون دی دلته هیڅوک داسې ژوندی نه دی زمونږ په سیاسيونو کې چې د دوی د داخله په خپل واک د خپل وطن د ملي منافع د لپاره وازه شي او بیرته بسته شي دوی همیشه د خیر او شر تمه د بيدینه کړی او په کوم الله چې مون ایمان لرو دوی اوس د غرب دیوال ته ډیره خپل لمن نیولې چې خیرات به تیرا توي اما تر ډیره د سیاسيون د اسلام په نوم د دین په نوم د مذهب په نوم د جهاد په نوم مطرح دي او امتیازات یې اخیستي او اوس هم د امتیازاتو د اخیستلو هڅې کوي زه فکر کوم چې دا خبره وستول ولستبر بنده ده چې چا د جهاد په نامه باندې تعمیرونه جوړ کړو
چا گیډې ډکې کړې، چا پخلنډ غرې وکړې، چا د هیواد پرې وربړو، هغه اصلي مجاهدین چې محمد رسول الله، ابوبکر صدیق، عمر رضی الله عنه، د هغه د جهاد شیوې ته موږ جهاد اکبر او جهاد اصغر لرو. موږ دا جهاد په زمن کې نه چې کامیابۍ ته ورسولو، بلکې د مجاهدینو تیرې کارنامې د خاورو سره خاورې کړې، او موږ په خپل چور او تالان او تعمیرونو په آبادېدلو باندې دا ټولې د هیواد هغه کړکیچونه او ځمکنۍ بشپړتیا هم د غربي بادارانو په پښو کې د خپل داسې کېښودله، او د جهاد د ټول کلیماتونو تېر یو. که چېرته داسې څه وي، نو بیا ولې نړۍ حکومت، دولت او نظام او عام ولس همدې خلکو ته ارزښت ورکوي، په همدې خلکو حساب کېږي؟ د افغانستان د چارو واګې، د افغانستان فیصلې او مشورې د همدې خلکو په لارښوونه او فرمایش او سفارش کې. هو، همدا دلیل دی چې موږ په فساد کې اول نمرګان یو. نو څوک چې د یو مملکت په فساد کې اول نمرګي لري، نو د هغوی مشران به څنګه وي او د هغوی رهبران به څنګه وي؟ که د دوی غلط سیاستونه نه وي، زمونږ افغانستان به د دې تورې څپېړې نه مونږ خلاص وي، یو سوکالۍ ژوند به هم درلودلی، او مخ په وړاندې به روان وي، د نورو هیوادونو سره به د سیالۍ شمله او ټټر جنګولی. اوس بیا خپلې لومړنۍ پوښتنې ته راځم. پوهان صاحب، بخښنه غواړم چې پوښتنې ډېرې دي، غواړم چې ځواب شي. اوس دغه سیاسیون دي، که رهبران یې بولئ، که ټیکهداران یې بولئ، که جنګ سالاران یې بولئ، هر نوم چې تاسې ورکوئ، ملت کې په بېلابېلو نومونو باندې مطرح دي. دوی هر یو ځان ته هڅه کوي تر څو ګټه وکړي، او خپله ګټه، د خیلخانې او کورنۍ ګټې خوندي کړي، واک ته ورسېږي او امتیاز ترلاسه کړي، په یو نوم او په بل نوم، نه پوهېږم د جهاد په نوم، د سنګ په نوم، د قوم په نوم، د ګوند په نوم، د مقاومت په نوم، د ډلې او ټپلې او چشي او چشي په نوم. څومره شونې ده چې بالاخره دا ټول د خپلو ګټو ته ورسېږي، خپلو هیلو ته دم ورسېږي، او د ملت ګټې دې تامین شي، په افغانستان کې د سولې ټینګې شي؟ که چیرته زمونږ اختیار او واکداري د افغانستان د ولسونو، بیا هم د دغې چا چې تپې او زپې او یا اوسني واکداران پرې اتکا کوي، زه فکر کوم چې دا خطا ده. د دوی ماموریت نه پخوا د وطن په خیر و، نه ماموریت اوس د وطن په خیر دی. نه د دوی په سترګو، نه د دوی په بدن کې د وطن او د ولس دپاره یو څرک د خیر شته. دوی همیشه د دوو شیانو دپاره تا ولس ربړولی دی، تا ولس یې وژلی دی، د دې ولس په وینو باندې، د دې ولس په تقسیم باندې، د مذهبي تقسیم، نژادي تقسیم، جغرافیوي تقسیم باندې، د دوی په سترو کې اوس مغم داسې منډې رامنډې وي، او ولس یې دا خاطرات د سینې نه نه وباسي. دا یو څرګند او د دې لمر سترګې په شان یو حقیقت دی. ځکه همدا دلایل دي چې نه د دوی په قوارو کې خوند شته، نه په ماموریت کې خوند شته، نه په څیرو کې خوند شته، او نه کله د وطن د خیر دپاره یوه راغونډه وکړه. فقط په خپلو ګیډو چې ډوډۍ کمی شي، په خپلو تعمیرونو باندې تقسیم راځي. دوی د سولې نه یریږي، دوی د حساب نه یریږي، دوی د افغان د خلکو وینې خوړل دي. دغه کسان که دوی بیا هم د افغانستان په سوله کې راټولیږي، د شرمخانو غوندې د افغانستان سوله بیا دغسې مردارۍ ته وځي لکه چې پخوا وتلې وه. په دې افغانستان کې اصیل بچی شته دی، د وطن ښایسته او نامداره بچی شته چې وطنو ته ګران دی، خلکو ته ګران دی. که چېرته زموږ فیلم په چوکۍ ناست خلک د صداقت ډګر ولري، او واقعا وطن ته او خپلې چوکۍ ته وفادار نه وي، او د بادارانو سترګې ونه څاري، په دې وطن کې داسې ښایسته ککرۍ شته دی، داسې خلک شته دی چې والله بالله د پوهان صاحب اوس څنګه دوی د شر نه خلاصېدلی شو؟ که څه هم په دې وروستیو 15 کلونو کې ډېر کم یو څه ناڅه ځینې افراد او اشخاص د همدې خلکو نه منځوي شول، یو څه ناڅه د قدرت نه ګوښه شول، که څه هم غوښینه برخه په حکومت کې درلودله، اما تقریبا هغه د 80% حاکمیت نه یو څه ناڅه څنډې ته شول. اما یو ځل بیا اوس نړۍ هم په همدې ټینګار کوي چې دا خلک خوشحاله کوي، ټول شموله حکومت جوړ کوي، دا خلک راضي کوي، او دوی هم هرې خوا ته لاس اچوي، او فکر کوم چې اوس تازه معاملې او مذاکرې روانې دي، او بیا به داسې یو څه ناڅه جوړجاړي ته لاره هوارېږي چې دوی به بیا حاکمان وي. اساسا د تاسې په باور داسې عملي او منطقي حل لاره چاره شته چې د دوی د شر نه خلاص شو؟ ما مخکې درته وویل چې د دنیا په اسبابو کې چې راځي یو سرطان دانه او یا ساري مرض، هغه خپل لاملونه او اسباب لري. تر څو چې نړیوال صداقت ونه شي، په دغه 13 کالو کې موږ نړیوال صداقت ونه لیده، دلته سیستم قوي نه شو، په ډلو کار وشو،
او دا ډلې د افغانستان د ملي حاکمیت لپاره په خطر وي، دا ډلې د افغانستان د تقسیم لپاره، د افغانستان د وژنې لپاره، د اور د لمبو لپاره، د دوی په چوکړاګانو کار وشو، دوی ته شخصي په پیسې ورکړل شوې. هر مملکت دلته راغی او د ځان لپاره یې خپل لاسپیکر جوړ کړ، خپل سفارتونه یې جوړ کړل، چا په غرب کې، چا په شرق کې، چا په شمال کې، چا په جنوب کې، او دا ملک یې ټوټه ټوټه کړ. دلته یو ښایسته آهنګر او زرګر ته ضرورت دی، تر څو چې دغه زرګر نه وي دا تیتو په اشان زر راټولول ډېر مشکل کار دی. څه بیا هم دا وایم، ستره اشتباه ده چې موږ د دې هیواد ملي عزت او ملي مسائل داسې چاته سپارو چې هغه ځان او اتکا په دې خپل ملک باندې نشته. خپل بچي لا تر اوسه پورې بېدې دي، بهر اوسېږي، د بل بیرغ لاندې دي، او دا دلته راځي ما ته د خیر او شر فیصلې کوي. خو دا دلته نړیوالو صداقت نشته. نړیوال دلته بیا هم په ډلو کار کوي، ډلې ته تقویه کوي، سیستم د منځه وړي، قوي حکومت د منځه وړي. ستا د جمهور به چغې وایي، څوک بیا خبره نه اوري. همدا دلیل دی چې موږ د نړیوالو صداقت چغې وهلي دي، بیا وهو تر څو چې نړیوال صداقت رانشي، حاکم حکومت رانشي، چې خبرې ونه منل شي. بس ته دیوال نه پله حکومت، دیوال نه دی خواته، ډوډۍ نه مخکې حکومت، ډوډۍ نه وروسته حکومت. او دا به موږ ته مشکل. سلامت اوسې پوهان صاحب، تاسو ته بیا راوګرځم. قاضي صاحب تاسو ته راځم. څومره شونې ده او څومره فکر کوئ چې دی څه ته نږدې شوي یو چې سیاسیون دې له حکومت سره اوږه ورکړي، لاس دې ورکړي، او بالاخره د سولې د رامنځته کېدو په پار دې یوه واحده کړه لار او برنامه ولرو، او بالاخره دا پروسه دې بریا ته ورسو؟ جناب پټان صاحب، که چیرې دایي چې دغه حکومت دغه افغانستان د دغه څو سوه نفر وي چې دغه څو د ولس اتلس کاله د حکومت یوه لاس بل لاس ته کوي. دلته والي دی، هلته وزیر دی، هلته وکیل دی، لږه چې بېرته راځي بیا په کور نسي، بل لاس بیا وزیري. نو خو انشاءالله پروردګار دې په افغانستان کې سوله راولي، په افغانستان کې د خدای یو امن فضا حاکمه کی. خو زه ورته خوشبینه ځکه نه یم، ځکه دغه خلک د افغانستان د ملت لپاره کار نه کوي، هغه خپلو چوکیو خپلو بادارانو ته کار کوي. زه د هر سړي مقام او شخصیت ته په خپل مقام کې، په خپل جای کې، د شریعت له اوامرو سره سم، بدون له مبالغې احترام قایل یم، د چا توهین نه کوم، خو حقایق به وایو. دوی دغه دیا اتلس کاله دې ملت ته څه ګلونه راوړه چې اوس یې راوړي. دغه د صلح پروسه خو څه د دوی پدري جایداد نه دی چې دوی راغلي دي هلته پلانای لیږم، هغه به ځي خط به زه ورته کاژم چې ته به داسې خبرې کوې. دا اصول د سولې نه دي، دا اصول د منځګړیتوب نه دي، دا اصول د جرګې نه دي. د افغانستان د جرګو وطن دی. دا ډاکټر صاحب غنی چې وایي چې زه د جرګې په کور کې رازېږېدلی یم، راځه له ما سره کښېنه، زه ته دواړه د یوه ولایت یو، تم یو قومي جرګې لرې، زیم لرم، دغه تا څې کومه کړل لاړه ورته ایښې ده. دا اصول د جرګې نه دي چې ته ما لیږې او هلته راته وایې چې ته ولاړ سه له هغو سره خبرې وکړه، او سرې کرښې ته راته کشئ چې له دې نه به پورته خبرې هم نه کوي. نو دا د ما ورتګ، دا د ما هلته ناسته، دا د ما هلته خبرې، دا بې بنیاده دي، دا بې تاثیره دي. ځکه خو د افغانستان وضعیت ته په کتلو سره، د افغانستان کشالۍ ته په کتلو سره، او دا چې دغه پلاویم تقریبا د ځینو په وینا داسې یو ډول سلیقوي جوړښت لري، او د ځینو افرادو اشخاصو د خوشحالولو یا رضا کولو لپاره داسې پلاوی ټاکل کیږي. بالاخره دغه پلاوی به څنګه تمام الاختیاري سره له دې چې اتلس میاشتې د امریکا او طالبانو مذاکراتو وخت ونیوه، خو کله به چې یو وارې مذاکره خلاصه شوله، بیا به هم امریکایي پلاوی ته امریکا ته او له خپلو مشرانو سره به یې سلام مشوره کوله، او هم به د طالبانو پلاوی له خپلو مشرانو سره به شو سلام مشوره به یې کوله. یعنی دا خل ښه کار نه ده چې اوس دغه پلاوی دې راشي او دلته دې یو بل داسې لوی ادرس واوسي چې پکې مشران دې حضور ولري، او حکومت دې په راس کې د دغه شورا واوسي، او بالاخره داسې په پوره مشورې او دقت سره د ډیرو خلکو نظر دې راواخیستل شي، او بیا دې په هغو وړاندیزونو او غوښتنو باندې غور وشي، او بیا دې خپلې غوښتنې او حل لارې ورته مطرح شي. دا دې موږ په همدې یوه پروسه کې یو بام و دوه وابه نه جوړوو. امریکایانو زلمی خلیلزاد له یو څو نفرو سره وټاکه په دې اوغومره غټ ملت کې کوم مخالفت را منځته سه، چا څه وویلې، هغه تالتې مشوره کوله، بیرته به راغی اجرات به یې کول. کومه بله کمیټه یې ورته وټاکله په یوه بل نامه. موږ یو د صلحې شورا درلوده، ورپسې د صلحې وزارت څه، ورپسې د مصالحې شورا سوله، ورپسې پلانکای څه، د صلحې بورډ او پلانکای. موږ به کومه یوه ته رسیدګي کوو؟ که چیرې یاري دی چې د صلحې ملي، دا د صلحې شورا
بے کیفیت خدا خودی لري کی بیا د صلح وزارت رامنځ ته بیا د مصالحه شورا ته څه ضرورت دی خو یو امده خلک دي د خود ملک نه دي له اسمان نه راکته کی خوندغ انسانان دی التم کار کی دلتم کار کی په شی ته په غلطه علي شورا په دې بابت رامنځ شوی دا چې یو شمیر سیاسيون را په خلا شي او داسې کوي چې دوی په دې پروسه کې دخیل دي او د دوی سلام مشوره غوړه دا وطن دي سیاسيون نه دي نه دي ډاکټر صاحب غنی نه دي ډاکټر صاحب عبد الله نه دي استاد سیاب نه دي د ګل بد حکمتيار صاحب نه دي او بل سیاسي دا فکر نه کی په دې ملکی اما دا یو واقعیت دا چې بل اخره اوس د دې ملت زدا له ټاپ کولی پښتنې جواب وو ګوره زه د ټاپ پښتنې نه دي کوای دا بحران باندې او کوای انتخابات کوای اما يرغمل د ملت دي دوی ګوره نه ګوره د غوزا يرغمل کړي غوزا يرغمل کړي کوای نو دا انتخابات ته خلک راوتلی وو خو نه دي راوتلی دوی نه مني یا به شوراګانو تراوتلی یا چې دوی غاک کړي خلک بورته راوتلی وو ګورې دوی دی دا فکر نه کوي چې د افغانستان کې نور قطر رجال دی هیڅ څوک نسته که په هانم یو موګ یو که ډاکټران هم یو موګ یو که تجربه کارم یو موګ یو که اختیاردار هم یو موګ یو نه په دې وطن کې داسې کډرونه پراته دي په دې وطن کې داسې شخصیتونه پراته دي چې خبرې ملغلري دي له دوی نه په هوایم ډیر دی له دوی نه تجربه هم ډیره ده له دوی نه په دې ملت باندې په کړاوونو باندې مخه خبر دي د دې ملت په دردونو په زخمونو باندې پټای هم کې خود لیسی لدی رانجو درد نن خبر دی د صلح پروسه بعد دی ولس په اختیار کې وای چې ولس للی وای له ولس استاد یا تللی وای خخ علماء خخ خبره یو خا درس را من ته شو څو کال تقریبا دوه نیم کال وړاندې چې هلمند هغه چا کله پریښود کله پریښود ګوره ای خو ته طالبان او ټیله کاوه دی خو ته حکومت اخر له پلو واچو راوی خود چا اختیار ورنه کړ ولی اختیار ورنه ګوره ولی اختیار ورنه کړ دی خپل ګوره ګوره دوی اختیار ورنه کړه اوس دوی ماته راتوي چې د حکومت د پلاوی لګلې دغه آلته چې خبرې کی طالب دی حکومت جانب مقابل دی هغه خپل غټو ته کار کی دی خپل غټو ته کار کی ولست چا کار نه دکړي د دې د پلاوی ټاکلې دی په دې کې دی یو نه پر راوخی چې حکومت دی او دی ملت استاد دی خدای حکومت هم دی ملت استاد ځان بولیو نه ګوره دغه څنګه چې دی مګ استاد دی دا یو طرف دی جنگ دی دا باید بیرته غاک کړي وای چې په لوګر کې په مشرانو په قومي مشرانو غا کړی چې دوا کسان اوله یا ولا بل ځا او دا طالب ځان د ملت استاد بولی دا خو دوی بولی مو خو نه دی ورته ویلی چې ته د ملت استاد یې ګوره کچیر دای چې زو سال تلار سم ګوره البته بعد څوک وای البته بعد د څوک وای چې طالب ته ورته ویلی و چې نور دغه تشدد دغه وزنه دغه د خلکو ربړونه دغه خلک په یو بل نامه باندې ختمول دا لري کا او دغه د تا غوښتنه چې دا منطقي ده مشروع ده د ملت په خیر ده موږ له بای کورته وایو هر کلی کوو په سترګو او دې خواته حکومت ته ویلي وای چې نور په یو بل نامه باندې خلک مه بندیانوه خپل مطلوب خلک چوکیو ته مه رسوه د خلکو مخنیوی مه کوه حکومت ته دغه ته چې کومې غوښتنې کوې دا ناروا دي دا صحیح نه دي دا د افغانستان په خیر نه دي ته دا کار پرېږده دغسې یو څوک باید هلته تللی وای دا چې دا کوم پلاوی ټاکلی دی دا سره کېږي دا حکومتي پلاوی دی او دا مجرب خلک موږ احترام ورته کوو مګر هم تجربه ناکه خلک چې د دې ملت خلک یې خبرې ورکړی سي اول دی څنګه هغه ته بربندې خبرې کوي د جګړې طرفونه سره مخامخ یعنی داسې بې طرفه پلان دی ولس سلای ما ته راوخه چې هغه له ولس تلې و او تلې وته ورته حل او چارات څه د وروسته به درته راوګر څو قدر باندې دوی کوتر لګ ځان د وروسته به په دې باندې بس وکړي چې طالبان دی افغان حکومت پر مذاکراتي پلاوی باندې نیو کې ملاحظات لري او دا پلاوی ټول شموله نه بولي سره له دې چې کوردینه په افغانستان په نړیواله کچه یو سرات هر کله د دې پلاوی شوه یا مازنی افغانان بیا ملاحظات پی لري چې نه پیغام دی او شمیر جنگ سالارانو زامن پکې لیدل کیږي او داسې ټول شموله او نه پیغام لکه مومن صاحب چې ویلي با تجربه او د افغانستان له درد او وضعیت نه باخبره پلاوی نشي کیدلی همداراز د افغانستان حکومت څو ورځې وړاندې د طالبانو په پلاوی باندې نیوکې درلودلې او یو شمیر سیاسیونو مدني فعالینو هم ویلي چې د طالبانو په پلاوی کې د ښځو او ځوانانو ونډه نه تر سترګو کیږي او اوس تازه ملګرو ملتونو یا یوناما ویلي دي چې د طالبانو څخه غواړي تر څو په خپل پلاوی کې د ښځو ونډه هم په پام کې ونیسي په ټوله کې دا څه څومره شونې دي او نوره د حل لارې چارې څه جوړېدی شي تر څو په افغانستان کې تلپاتې سوله رامنځته شي تر لږ ځنډ وروسته بیا هم خراب راست پوهان صاحب بیا هم راځم تاسې ته ښه څومره شونې ده چې طالبان دې په خپل پلاوي کې ښځو ته هم ځای ورکړي یا ځوانانو ته د ځای ورکړي تر ډېره په طالبانو باندې ځکه نیوکه ده چې د دوی په پلاوي کې اکثرا مشران سپینګیري او ملایان لیدل کیږي څومره شونې ده چې طالبان دې دغو اندېښنو ته پاملرنه وکړي او په خپل پلاوي کې د ځوانانو یا ښځو ته ونډه ورکړي
زما په نظر دا مهمه نه ده چې یو سړی قد دې ټیټ وي او که جګ وي، او یو سړی د څلوېښتو کالو نه ښکته وي، ټول د ماشومان وي او یا د درې شپېتو نه پورته وي، چې د نبي علیه السلام د عمر اختتام یا هغه د رحلت مرحله ده، دا اهمیت نه لري. موږ ته اهمیت د هغوی صداقت لري، ایمانداري لري، د وطن ملي ګټو ته، ځمکنۍ بشپړتیا ته، او د ولس دردونو ته څوک رسېدلی شي، څوک رسېدګي شي کولی. یو مصنوعي حرکت دي او یو حقیقي حرکت دي. دغه خویندو ته چې کوم حق قرآن ورکړی، او څوک چې راځي دلته او هر څوک په دې چوکۍ کښېني، داسې څوک لري شي چې هغه ته الله ګران وي، د الله رسول ګران وي، او د الله کلام او د رسول کلام ورته ګران وي. کله چې دا څلور سړي ته ګران شو، نو بیا خور موږ ته ګرانه ده، مور موږ ته ګرانه ده، حقوق یې موږ ته ګران دي. دا خبرې چې اسې مصنوعي حرکات دي، که چېرته دغه د بازار وتل او په بازار کې چغې او په لسپیکرو کې لپسیرین ښودل، دا د ښځې حقوق وي، خو همدلته پوره شوي دي، بس ته د راروانو څلوېښتو کالو پورې زموږ د ښځې حقوق پوره شوي دي. او که حقوق قرآن ورکړي چې هم د میړه نه حق اخلي او هم د خاوند نه حق اخلي، د پلار نه، نو دغه حقوق دي راځي چې د قرآن حقوقو ته. کوم حقونه چې زما خور او زما مور او زما لور ته قرآن ورکړي دي، زه د هغې طرفدار یم. د هغې نه پورته چې دا مصنوعي حقونه زموږ نه غواړي، او اسې چغې غواړي او بربندتوب غواړي، او هغه څه چې قرآن نه دي ویلي، رسول نه دي ویلي، دین نه دي ویلي، دغې ته زه ملنډې وایم. نه دې په ځان ملنډې کوي، نه دې په خلکو ملنډې کوي. دا خور دې داسې وایي چې ما ته قرآن کوم حق راکړی دی، زه هغه غواړم. ما ته چې کوم حدیث او نبي علیه السلام په کومه سترګه کتلي دي، زه هغه د بشریت اول معلم دی، اول معلم د بشریت محمد رسول الله دی. ځکه الله ورته وایي وارسلوا الیک یبلغوا، تا ته ما یو کتاب در واسطه او ښایسته، او ته تبلیغ کړې خلکو ته، خو هم هغه کتاب کې راغلی دي، همغه دې زما خور غواړي. د هغه نه پورته زه ډېره دې خویندو ته خپل وایم، وایي کوم څاروي تا دې تقریبا داسې د خویندو مشخصه غوښتنه نه ده، دا د ملګرو ملتونو غوښتنه ده، یا د یو شمېر سیاسیونو مدني فعالینو غوښتنه. هېڅ دغه مدني فعالین چې د هغې غوښتنه د قرآن خلاف نه وي، خلاف وي قرآن غوښتنه د شریعت خلاف وي، نه دغه مدني فعال دی، نه دغه بهرنی سړی دی، او نه زموږ سیاسیون دی. زموږ مشر ولي د ځان یو نښې نښانې لري. کله چې یو مشر په ځان کې هغه نښې ونه لري، هغه ته موږ اسلامي مشر نه شو ویلی. هغه ته ویلی شو چې یو پردی چوکړه دی، دلته راغلی دی، ناست دی، د هغه په امر به خوله وازېږي او بندېږي، به چوکۍ ته کته شي او پورته شي. او د حل لاره څه جوړېږي، څه کول په کار دي تر څو بالاخره بین الافغاني مذاکرات پیل شي او په افغانستان کې سوله رامنځته شي؟ ډېره ښایسته ده قصه ده، که تطبیق شي، تر څو چې نړیوال صداقت رانه شي، نړیوال په خپل اجنډا کې بارود کم نه کړي، د شر په عوض باندې خیر مکتوب ته وروا نه چي، او د افغانستان په ولس باندې ړه ونه سیزي، د البته اسلامي صلی رحمۍ دننه، د نظامي صلی رحمۍ د مخې، د بشري صلی رحمۍ د مخې، او زموږ په داخل کې دا څوک چې چا تړل دي، او دا جنګ یې په موږ راوکړی دی، دیو را په شا کړی دی، په ما یې تپلی دی، او د بادارانو سترګې او بارودو را انتقال ته کمیشن کاران جوړ دي، د سیاسیون په نامه، د تنظیم په نامه، د رهبر په نامه، د مشر په نامه، او دا دومره اولس یې وربړو تر څو چې دوی د خپلو ګیډو، د خپل شخصي تنظیمي او د خپلو کلماتو نه تیر نه شي او رانه شي. دا څنګه شونې دي؟ دا ډېر ښایسته کېږي کنه. صداقت ما ته څه نړیوال او داخلي کې نو زور مور سره سم ده، داسې څه لاره شته. الله زور خو سره سم دی، د ولس مسکین زور سره سم نه دی، د الله زور سره سم دی. ځکه نړیوال په خپله بېدې کس انتخابوي، هغه چوکۍ ته راځي. ستا په ملک کې لوی مدیر او رئیس چې تر څو یوولس ټوخي په انګلیسي باندې ونه کړي، او درې ورځې سر په سر باندې د ده شا قبلې ته وانه وړي، هغه دلته په رکن کې مقررېدی نه شي. نو بناان په کار دا ده چې اسلامي معیارات ترې شو، په چا کې صداقت دی، په چا کې ایمانداري ده، په چا کې عدل دی، په چا کې وطن دوستي ده، په چا کې دین پروت دی، څوک قرآن پېژني، څوک الله پېژني، هغه څوکیو ته رانه شي، په همدا بدبختیو کې به زموږ عمر تېرېږي. که زموږ سرنوشت او عزت موږ دغسې مشرانو ته وسپارو چې دا نن په وطن لوبې کوي، فکر کوم د افغانستان وضعیت به لا بربادي. مننه پوهان صاحب. قیس صاحب، اساسا دا غوښتنه څومره منطقي ده، او څومره به طالبان ومني چې د ښځو ځوانانو ونډه په خپل پلاوي کې په پام کې ونیسي، او تر څنګ یې د حل لاره څه جوړېږي، څه کول په کار دي تر څو سیاسیونه او حکومت یو شي، بین الافغاني مذاکرات پیل شي، همداراز په افغانستان کې سوله ټینګه شي؟
ما پټان صاحب مخکې هم ویلي وو په کراتو دا څو کاله راهیسې چې په افغانستان کې یوازینۍ لاره د حل فقط تطبیق د شریعت دی، که د صلحې پروسه ده، که حکومت جوړونه ده او که نور مشکلات دي. نه اخو دوی غواړي خو چې راځي چېرې سره کینو. طالبان هم ګوره، د طالبانو په کړنو کې موږ ډېرې سختې ملاحظې لرو. طالبان هم په اطرافو کې چې په دې پوسي چې یاره پلانی سړی د ما ګټو ته ژمن نه دی او یا د ما حاکمیت نه مني، هغه بیا نه پرېږدي. غتم مګوایو تشدد په اسلام کې نشته. نبی علی السلام بشیرو ولا تنفروا یسروا ولا تعسروا، دا دی نبی علی السلام حدیث دی، دیغه امر دی موږ باید ومنو. د هر موږ د حکومت سوله غوړو، مشروع سوله، د شریعت له مقررات سره سم، د شرعي اوامر سره سم، د هر چا غوښتنو ته احترام کوو. اکه ښځې دي، که ماشومان دي، که ځوانان دي، که سپینګیری دي، که هر څوک دي، که بهرنی دي، که داخلی دي. بخنه غواړم یو شمیر بیا دا غوښتنه لري چې نه پیږم دغه به حجابي دا نه پیږم اخلاقي فساد او دا هر څه چې موږ غواړو په هر ډول چې موږ غواړو چې وګرځو په ښار او بازار کې دا دې باندې دې بندیز نه لګیږي. تاسو ویل چې د ټولو غوښتنو ته باید درناوی وشي او په پام کې ونیول شي ومنل شي. اوس د تا د ښځو په استازیتوب یو څوک د ناټو د غړو هیوادونو په غونډه کې خبرې کوي چې هغه فکر کوم نوم اخیستلو ته به یې اړتیا نه وي، ټولې پیژني چې څوک ده او څه رقم یوه ښځه ده. او بالاخره یو شمېر ښځې دلته په افغانستان کې راپورته کېږي او په رسنیو کې وایي چې نه پوهېږم په دې څه باندې دې بندیز نه لګېږي، په دې دې نه لګېږي، په دې دې نه لګېږي، چې یعنی زه دې ویلو نه شرمېږم چې هغه نه په اسلام کې شته، نه په افغاني دود دستور کلتور او فرهنګ کې شته. نو که دوی ته هم درناوی کوي او دا مني، نو دا بیا څنګه نه مشروع غوښتنو ته د قرآن له هدایت سره سم د ټولو خویندو حقوقو ته موږ احترام لرو. کومو حقوقو ته چې رسول الله ورکړي او قرآن ورکړي، او موږ نسو کولای چې د افغانستان ملت نور څلوېښت کاله بیا په جنګ کې او په وینو کې ولمبوو چې د دې خور دا غوښتنه پر راکم چې زه دې په بازار کې په خپل اختیار یم، زه د دې دا غوښتنه پر راکم چې د ما دې په حجاب باندې قیدات نه وزه کېږي. دا پیش له وخته خبرې دي چې کله د صلح پروسه کامیاب سوله، افغانستان کې حکومت جوړونه شروع سوله، بیا به هلته حکومت د شریعت له مقرراتو سره سم جوړیږي. موږ د ټولو خویندو دا خویندې دي، موږ خویندې دي، د موږ میندې دي، د موږ ښځې دي، د موږ د کور دي. الله جل جلاله موږ له دوی نه پیدا کړي یو. سیده دا انسانان د نارینه هم نه دی ښځو پیدا کیږي، دوی له خپلو مشروع او قانون حقوق شرعي او قانوني حقوقي حقوقونه برخورداري دي، له خپل اهلیت شرعي او حقوقي نه برخورداري دي، د شریعت له مقرراتو سره سم. قرآن حدیث دوی ته ډیر ښایسته حقوق ورکړي دي، دوی شخصیت ته، د دوی مقام ته، د دوی انسانیت ته ډیر سخت احترام قائل دي، او دوی له خپلو مشروع حقوقونه برخوردار کړي دي که دوی قانی سي. اوس راځم د تا چې د صلح په پروسه کې باید د ولس استازي وي چې هغه منځګړیتوب وکړه، هغه داوري وکړه، هغه که د طالبانو غوښتنې یک طرفه وي، د افغانستان په خیر نه وي، غوت هغه ور په ګوته کړي، او که د حکومت هغه ور په ګوته کړي. ما د وخت مې چې چا توهین نه کوو، باید لاړ سي. ګوره دغه ام هغه ته نه، هغه باید له ولسه ولاړ سي. ګوره طالب داسې نه دی، که چېرې دا وایي چې طالب وایي چې د ما ټولې خبرې ومنه، نورې بیا زه په زور په دې حکومت په دې ولس باندې تطبیق کوم، بیا امکان ناپذیره ده بل بحران د جنګ ته ځو. او که حکومت هم غواړي دغه اوسنی پلاوی چې دوی جوړ کړی، موږ د دوی شخصیت ته احترام لرو، مګر هم افغانستان شموله نه دی، د ولس استازي نه دي. دا خو د تا جهادي رهبرانو د هغو خلکو استازي دي چې پرون له تا سره دی ولاړ وو، د تا مخالفت یې کوو، د خپلو خوشحالتیا لپاره د هغه راوستلی. زه په دې ولس کې داسې استازي لرمه چې هغه بربنډې خبرې طالب ته هم کړلی شي، تا ته هم کړلی شي، د دې ملت په غږم پورته کولی شي. چې نه مني نه اوري، نو بیا به دغه څلوېښت کاله جنګ پورته رواني. خو پروردګار عالم دې سم کا، ځکه که دوی وایي چې موږ په دې چل کې کامیاب یو، دغه د کورونا ویروس چې راغلی دا د کورونا مرض، دا د بشریت ته درس دی چې الله ستا او قدرت کامله لري او هر څه یې په واسپره دي، او دغسې موږ به ناجواب او ناتوان یو، لکه نن چې ټوله نړۍ ورته ناتوانه. لنډه خبره فقط کومه، زما د ټولو خویندو نه چې بي بي هوا زما مور وه، عایشه رضی الله عنها زما مور ده، د دې ملک اتلان د مور نه پیدا شوي دي. ای میندو خویندو، د دې نظام د جوړولو دپاره ډېرې تنکۍ وینې ستاسو د بچو توی شوي. راځئ څه چې قرآن حق درکړی دی په هغې باندې ټینګار وکړئ، د بعضې اسې خبرو نه چې هغه مصنوعي دي او محرکې دي
او د خپل سرخی او سفیدو د ټینګار نه د خپل ملت د ځواني او د وینی مقربانوي د خپل سرخی د رنگ سره د زما د ځوان د وینو لک د رنگ فرق وکړي اغه مستاسي بچیو په دې ملت وینی ورکړي دي څه چې قران حق درکړي دي اماغه به تاسو درکړي ډیر زیات مننه خاغلی پوهان ډاکټر فیاض صفای د کونړ د قومي او سراسري شورا مشر خاغلی قاضي سلیمان مومان دی سیاسي چارو سړونکو چې زمونږ بلنه مومنلو په بس کې مرسته راوړنده وحسره کومه قدر باندې دوی کو دي تاسو لپاره هم نړۍ مننه تر بیا په لاس پاره خیچاری.